د محمد امین خبرونه واوري دا آواز په ریډیو باندې ډیرو ملګرو اورېدلې او دا هم چې عبدالسلام سے خبرې سنیې ارلی نائنٹیز کے پا ایٹیز کے او دغه سے دا ٹو تاؤزنڈ پورے ریڈیو چې دی نو دا د جدید ټیکنالوجیز یا د کمیونیکیشن د ذریعو مور او پلار پاتې شوی دی. ہندوستان ته په 1930s کې ریډیو راغلی او دغسې افغانستان ته په 1920s کې راغلی او 1920 خواوشا 22-23 کې په دې وخت کې چې کله ډش انټینا یا پرایویټ ٹی وی چینلز راتله بیا 3G 4G راته نو ظاهره خبره ده زمونږ د ایج ګروپ زیاتره خلک د ریډیو اورېدو سره پاتې شوی دی. اوس هم زما سره فضل د خدای ریډیو شته او کله کله اورمه. تاسو راته ووایئ کوم ریډیو مو ډېر اورېدلی دی، په کوم چینل مو زیات اعتماد و، کوم یاداشتونه دي، کوم ښه یاداشتونه د ریډیو سره ستاسو واسطه راغلي ده. ما بیا خپله په ریډیو کې کار هم کړی دی لږ ډېر په ایف ایم ریډیو کې، خو د میډیم ویوز او د شارټ ویوز یو بیل خوند و، د ایف ایم بیا بیل یو ماحول و. نو زما خپل یادونه خو سره ډېر دي، خبرونه او دغسې ټاک شوز و، بیا انټرنیشنل ریډیوز لکه بی بی سی، وایس آف امریکا، وایس آف جرمنی، ایران، تاشقند، دغسې ماسکو نه، خو دا به په شارټ ویوز باندې و. د شارټ ویوز زمانه تل ده، میډیم ویوز هم تل ده، بیا ایف ایم د 2000 وروسته راغی. د هغې سره مې خپل ایز ا کیریئر، یعنی د کیریئر د یو آر جی یا کمنټیټر په طور باندې، د یو سپورټس هوسټ په طور باندې وخت شوی دی. زه ملګري فراز نه پوښتنه وکړم، تاسو بیا خپلې خبرې لاندې ولیکئ، خو دا څخه یاداشتونه لري که نه؟ د ده عمر د 30 نه 28-30 دی، نو ده نه تپوس کوم چې دی څه وایي. دا ریډیو پاکستان خو چې یو دا والد صاحب خبرونه مې واورېد، او کله چې سپورټ سوچ مې نو نور به مخکې نه اورېده، بیا موسم به اورېده، ملکي حالات باندې چې کوم خبرونه هغه به اورېده، سپورټس به ځلاګه نو سوچ به راوي سه چې والد صاحب هم کور کې نه و، چې مونږ به ایف ایم، بیا ایف ایم زمانه شروع شوې وه، نو ایف ایم باندې دا اجمل جامی شو، عارف خان شو، او ساحر لودی اوس په ټي وی باندې، ساحر لودی به ایف ایم 103 باندې، نو دا اورېدلو ښه زبردست. هغه ډرامه هم پی کړه کله رالی، ریډیو ډرامه هم پښتو کې به هم ریډیو ډرامې وي، او ایف ایم بیا ډېر وخت پورې اوس هم ځای په ځای لکه سرواف کوي او ضرورت یې راځي. داسې یو میډیم دی چې د بجلۍ نه بغیر هم کېږي، انټرنیټ نه بغیر هم پرې خلک ایکسس کولی شي. نو بس دې حوالې سره راته خپل څه یاداشتونه یا د ژوند هغه چینل یې هغه خاص خوندې موقع چې تاسو ته یاد دي، د دې سره خاص واسطې لکه په 93 کې پاکستان په 43 اوټ شوی، ما په ریډیو باندې دغه میچ اورېدلی، او د دې نه مخکې خو زیات په 90s او 80s کې خو زیات پس د کرکټ دا کمنټري او دا شی نه خامخا به تا په ریډیو اورېده. بل ښه کمنټریټرس کې حسن جلیل و، بریګیډیر ریټایر اصغر میادسی و، داسې نور هم کسان، میرزا اقبال بیگ خوس هم دی، چشتي مجاهد، دغه د کرکټ په دنیا کې بیا ډېر غټ نومونه، او د ریډیو په دنیا کې عام په پښتو کې چې بیا موږ خبره کوو، محمد اسلم خوس هم، حاجي اسلم صاحب شته، دغسې نور نومونه چې هغه موږ اورېدلي بیا موږ کتلي دي. یو بل خبره دا چې پاکستان افیشل څه کېږي، جنگ کېږي یا افیشل نیوز یا وزیر اعظم خطاب کوي، نو هغه خامخا په ریډیو باندې نشر کېږي، اوتنټک ګڼلی کېږي، سرکاري د هغه پورې نه ګڼلی کېږي چې دا په ریډیو باندې نه نشر شوی. دا په ډېره دنیا کې، په انډیا کې اوس هم مودي هر میاشت یا هر هفته په ریډیو باندې یو شو کوي، صرف په ریډیو باندې هغه د خلکو سره رابطه کېږي. په یو ایس کې هم هر میاشت کې په ریډیو باندې یو ایس پرېزیډنټ چې دی نو هغه راځي. دا په دې وجه باندې چې دا یو داسې میډیم دی، داسې یو ذریعه ده چې دا د بغیر د بجلۍ نه، بغیر د انټرنیټ د کوریج نه، خلکو ته خبر یا پیغام رسانی کولی شي. تاسو هم خپل یادښتونه شریک کړئ، خبره اوږده شوه، کور ودان.